جنۍ لاړه په لومړی ټول زما په لاس باندې پاتې شو. هسې مې دا په لاس لیکل. هلکه مجنونه، ته چېرته چېرته ما ولټولې؟ ته دلته ولاړې بیا ولې ژاړې؟ څه شوي دي؟ خفه په دې مارونه چې ګرل فرینډ مې لاړه او نوم یې زما په لاس باندې پاتې شو. یا لکه دا څه رقم نوم دی؟ دلته خو دې سټوپډ لیکلی دی. سټوپډ خو احمق ته وایي که نه؟ دا سټوپډ نه دی وروره. اور هغې ویلې وایي نوم مې سارا دی، په لاس باندې مې ایس ولیکو. بیا چې یوه هفته تېره شوه وایي نوم مې تمنا دی، په لاس باندې مې ټي ولیکله. ورو ورو د هغې نومونه لرېدل. ما یو ټکی لیکو، آخر ته دا شی جوړ شو. دا خبره رښتیا ده چې په مینه کې سړی نه سټوپډ جوړېږي. سټوپډ خیر دی چې نوم دی کمبل شی نه دی جوړ شوی. زه چیزو راځه دلاله په سر مستګ تازه ګرځي، تور سترګې سره سنا مخ په سپېده ګرځي.